هغه بچی د زندگی سول دا او د دغه یو بچای دا یا اې دغه یو بچای مې سره نو بچای دي اس دای وی چې منه په هر ترنګ یا چې ویکنه زون یا او ته هر سوله ته تیار یو خو مو بچای خدای ریه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا یو ممکتا ډومیل نه روغله ده او دا یې بچای ده زړه تکلیف یې ده دا کتو ستا یو دوی ده یوه من د پیلا موتو سره مخامخ کړو ده بچای چې د دې زړه تکلیف ته زړه یو دا کدوا والی نه بندې شي او نه را یغی دو مطلب د زړه شی پرابلم ده بیا دې هغه د پوره بهر حل میشه هغه ویډیو مې کړی وه خو په هغه ویډیو نه بعد به تقریبا ټوټا پوټا پیسې نه خو زه نه یم خبر کېدای شي چا ورکړی وي خو 1,00,000 روپۍ مو ته یو کس امریکې نه یو ملګري یار لاژلې وې بې مې عادي ته ورکړی وې بیا هغه 1,00,000 روپۍ باندې دی لوړل پېښور ته او ډاکټر ته وښایو نو ډاکټر دغه ټیسټینه مسټینه او دغه شاینه یې زنه کړی دي پېښور انسټیټیوټ آف کارډیالوجي ته دی تللی دي او ډاکټر اعجاز حسین نامه شي دغه کنسلټنټ ته یې دی ولا کارډیالوجیست ته نو د خبرو تکړی دو چې توسه ته اپریشن په چار ده او دغه د فروری میاشتې 5 تاریخ یې ورکړه ده فروری دوه میاشتې 5 تاریخ یې ورکړه ده 5 فروری خو هغه سره دا او ته ویلی دي چې لکه په تو بندې 5,00,000 روپۍ به د اپریشن چارجز به خالي زه درنه وخلم د دغه اپریشن اس په یو ټیم تک بندې هغه 1,00,000 روپۍ چې دی سره پراته وي په آشه وي چې 30,000 روپۍ نه لاګي دي او نه را 70,000 پوتې دي اغه نه بعد په سیالکوټ شه چا سیالکوټ تک صاحبوال دی سیالکوټ یو تک چې په اغه شه یو کاس د زړه چیرې دام ارتشاله دا اغه تا وا په دا چار سړی به ایلا کوي چې چیرې یاوي نو اغه تا وا چې لوټ شي تقریبا 15-20,000 خو غازو یې نه ولا کې یان نه نو دا سه وشمره چې 50,000 روپۍ دی تا ور پته کې بیا یا 45-50,000 روپۍ شاه جی ګلا دا خبره د غاسه دوی چې د موکي ماته راکړه دا غاسه خبره بالکل دا چې دا غاتو نه مزل نه بالکل دا مو دا غاسه کلی خبره مته وکړه بالکل شا اس اتغه لاکھ روپے نه لغوایا چا سه امداد کړه و دا 15-20,000 بل چا کړه و لگا ٹھیک اس د سوشي لکه د ارتلین کا چې کیم ټیم یې دا تقریبا 2 میاشتې ولیاشتا کنه و تا دوه میاشتې یا نشته یوه نیمه میاشت یوه میاشتې وشمېره خو دا چې دوه میاشتې په سار شو خو بیا اپریشن ده خو لکه دغه بهوې څه داسې اسباب څه داسې زوی ته معلم ده چې څه به وشي که نه به وشي یاره خو دا اوس حالاته پاته ده چې اسباب د الله پاک سره جوړوي که نه شته خو څه اسباب شته نه خو دغه 50-45,000 روپۍ ورته راوي نوره خو لکه سره شته که چا الله پاک سره هغه وکړو امداد وکړ سره څو کې وکه حالات شوه سره وکړو بالکل دا یو ټیم چې ته ورغله دا ټیسټینا میسټینا یو کړل کنه به دې دغه سره دته یې صدا ویلې کلی دو کړ څه شي شل د سفر کوش نو شو څه پوزیشن دا دا لکه انډرال ګولې لیکلې چې دا ضروري خه مخه په خوره چې سپر دی او غوي اپریشن یې شوه نو یې غرد تر انډرال ګولې چې په دې توګه وایي اے چې دا سره دا لکه دا مرای چې په دا راو نه پرسیو ته راو نه پرسیو داشه یې نو چې نه پرسی انډر بولا چې خوري کله په تاسو دا ورا وکړ لا کړی می په شا اس مختصر خبر ادا دو چې دی ارغلیا دی ډومیل نه دی او بچای یا دا سوړ شو وړه دا په سوړ یې ورولا دا پس ایلا سره پېښور ته وی یا وړي سیالکوټ ته وی یا وړي مطلب دا چې کیم زوی سه کوتا شای یې زوی ته وی وړي اسپاټالې ته وړي ته مته وی وړي لکه یو سړی چې په تکلیف یو دته سه کې ایلا ورکای بدای دغه تر نو ګوري جدایز جایزه دو کنه جایزه دو لکه الله مې دا وسوتی او دته دا الله سوکا کو بچی ته دا الله صحت ورکو یو زل بیا اپیل کوم دې امداد دې پوره پدا چې دا بچی دې زندگی سول دا او دې دغه یو بچای دا یا اې دغه یو بچای مې سدونو بچای دې نری نه بچای دې دغه یو دا اس دای وی چې منه په هر ترنګ یا چې ویکنه زون یا او ته هر سولې ته تیار یو خو دې مو بچای دې اس نه را بس موته خبرې نه را نرسي اس په میشه انتظار کوي چې خلک دا باندې څه سوچ کوي او څه داسې د سره د امداد کولې څه پوزیشن جوړوي